او په خون کې سيختن تعالی په نامه زره نو ز اکاؤنٹ کو سلام په خیرغه لې ز اکاؤنٹ کو تاسو چې ټولګي کې ستاسو خاص ته خیرغه لې او کو چې په خیرغه لې نو درس ته هم چمتوالې لرهي نسخ په پا لواس پیلو مخکله د چنو لواس پیل کو آیا تاسو پیاتي مونږ په تیر لواس کې د سپهغه خبرې وکړې مونږ په تیر لواس کې راغلو د باندي او غېدلوی چې د یو سلورزلي باندنې زاویو ترسیم باندي او همدارنګه د هغوی په مجموعه باندي او غېدلوی ماته تا ست سلورزلي باندني زاویه ترسيم کړم او مویل هغه اړخ کې یا هغه خوا کې چې مونږ غواړو زاویه ترسیم کړو هغه زولته مونږه امتداد ورکو او په بیرون کې چې کوم کونج مې استرازي هغه ته مونږه شوه باندني زاویه او د دې ترسنګ د مهم تاسه ثبوت کړ چې د یو سلورزلي د باندني او زاویو مجموعهږي درې سو شپږ ست درجه کې چې ماته تاسه ثبوت کار کړ او همدارنګه تاسه مې مثال هم کار کړ لکه څنګه چې د درس په فایل کې ماي تاسو کوراني دند دی ولیدل <سؤال> تاسو ټول <سؤال> خپل کوراني دند په سماتوګه سر ترسته ولیدئ اا فریندکهونکو هم دا څنګه خپل کوراني دند ته پام کوي هغه په سماتوګه سر ترسته ورسوي ترڅو چې کومه سنځه ونه لاري سماده هو استاذ ډیره اوس نو کچې را تاسو کومه پښتنه لاري لړش خپل نمایلو واست په فایل کوم پښتنه نشتم نه استاذ څنګه ځکه کومه پښتنه نشته زوخ خپل نمایلو واست فایلو زمون ته ملاتړ لپاره دی, دی بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمون ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ زمون غنوي لواس د سلور ژولې د قطرونو خواص چې تاسو د کتاب دی یو څلور دی او یو منات یو څلور دی او مې پانه کې زلري نو زه قانون کو کتابونه مخلاص کې چښپد نه وایلو واست فایل کو د څلور زولي د قطررو خواس منګبره شو د نن نوراځ په لوست کې سر ورزولي کې وقترونه ترسیم کو او همدارنګه د هغوی په ځانګړو باندې به اوږی یادونه چې تاسو ته کوم هغه دا چې مونږ خپل د نن نوراځ په لوست کې یواز د متوازن او ازلاق وقترونه باندې خبرې کو د هغې په خاصیت باندې مه پويګو او همدارنګه هغه قضيه چې وقترونه کې شتون لري هغه هم د متوازن او ازلاق د شکل لمخي ترسمو نو زه کوم کو د دې لپاره چې وښه مکول دغه ځانګړنه یادغه خصوصیت است په سمته غتشریکم لمړي راځم تاسو ته یو شکل ترسمو او اوم دغه شکل کله مخې زتاسته ده په ثبوت رسومه چې د قضیه په سډول ده خسته کوونکو زره هم تاسو ته یو متوازو لازلا ترسیم کړه او هم د رنګ په دغه متوازو لازلا کې ما تاسو ته قطرونه ترسیم کړه دغه قطرونه چې ما ترسیم کړي دی یو بل سره یو اړې کلري دا چې اړې کیسه راځي چې د ثبوت کړم پس د کوونکو کچېره تاسو ګوري دل <سؤال> تاسو د نه سلور د نه زاویې او هم د رنګ کچېره تاسو دی ته پام وکي دغه نقطه چې داغه د ورقه ترونه یو بلګه کړی مثلا زه د ته ای نقطه وایم تا سبا وګورې چې دلته دا مثلثونه ماينستراغلیانه e, e, هغس ای ای بی زمچې ای ای بی مثلث او همدارنګه دلته بل مثلث هم ما یې سره غلې چې هغه شېده هغه سی ای ټی که څنګهونکو د دې ترڅاګ موږ یو بل قضیه هم په متوازيو لزلا کې لرو هغه دا چې موږ ویلې مقابلې زاویه یو بل سره مساوي دي وایي مچ اوله زاویه د دویمه زاویه سره مساوي ده اوله زاویه د برخې تاسو د کوم مساوي ده د دویمه زاویه سره او هم دا رنګه درې زاویې د څلور زاویې سره مساوي ده ځکه چې دا دوار یو بل سره مقابل دي نویمه دریمه زاویه مساویدته مزعبی سالوره می زاویه سره د دې لمخه چې د غزاویه په د مثلثونو کې سره یو شان شولې یا مساوی شولې او د دې ترڅنګ زه د متوازی ول ازلا تعریف نه ګټه اخلم هغه دا چې ماول متوازی ول ازلا کې دوه زولې مخامخ یو بل سره موازی او مساوی دي یانه دا غ زله د غ زله سره مساوی او موازی ده نو وایم چې ا بي زولا مساوی او موازی ده د سشي سره د سي دسر خاصه کونکو د دې لمخه چې دغه زاوی په د متوازی ول ازلاک مساوی دي او همدارنګه دغه زول هم په د دا متوازی ول ازلاک مساوی دي تاسو ګورئ چې هم دغه زاوی او هم دغه زول په د مثلثونو کې ماين سترغلي اوس چې دغه زاوی او دغه زول مې سترغلي نو موږ وایلې شو چې دغه دواره مثلثونه یو بل سره مساوی او انطباقمنون کړي نو زوای مچي اي اي ب مثلث مساوی او انطباقمنون کده د سی ای دی مثلثه اوس چې د غرابته پدې کې څه ټکو کړه نو اوس د دې مخې زوایلې شم چې دغه دوه زولې چې دلتشتون لري زکهونکو دغه سره سره شېدي د دوه سره یو اندازې دی یعنی دلته دی نسبتونو ورتواله زپه نظر کېنسه یعنی کله چې دوی نسبتونو ورتواله سره یو شانو نو زوې مچ <متحدث> دغه زول سره مساوی دی یعنی کوم زله ب ایزولا په دې مثلث کې سی ایزولا په دې مثلث کې ای ایزولا په دې مثلث کې او ای ډیزولا په دې مثلث کې لوکچې تاسو, تا تاسو هر یو ته پام وکړئ تاسو وګورئ دغه هر ایزولا د قطر نیمای برخه ده نو د همدې لمخې منګوایو چې متوازیه الازلا په ماین سکې چکم قطرن ترسیمي دی یو بل نیموي نو مونږ غوا یو چې د متوازو الأزلا قطرونه چکله ترسیم شي هم ځمانه دوه یو بل نیموي تاسو شهرو د متوازو الأزلا د قطرونو قضيه یا ځانګړنه خصه دا کوم کو سره یو مثال کار کو کچې تاسو د د پامکړې د یو متوازو الأزلا ده او په دې کې دوه قطرونه ترسیم شي په دې متوازو الأزلا کې د دې قطر او دواله مونږ ترا کړ شو چې سوده اې دیقدر او قطر له 10 سانتی متر دی اوس لمونې څه غوښتي لمونې دی سي بي قطر او قطر غوښتي یعنی زبېړتا محاسبه کوم ازه کوم کومه تاسو تمه کړی دا ثبوت کړم ویلي چې قطرونه یو بل نیما وي نو ځوایلې شمه چې ا ټی قطر کله چې ز په دوه باندې او شمه او یا هم ویلې شمه چې کوم ځای قطر یا ا دي قطر مساويكيږي د 6 سرها سی بي تقسیم پر 2 ايدي قيمتلارم سوداي لا سنتي مساويكيږي سی بي قيمت نه لارم زده په خپل لکمه تقسیم پر 2 د تل زلي کلاشم چې طرفاينه وساتای نکوم مېم چې سی بي قطر مساويكيږي 21 شل سنتي متر نو no. لوې قطر 60 سانتی متر او کوټ نه قطر 30 سانټ نو no. تاسو ولیدل چې دغه قطرونه یو بل په منځني نقطه کې نیموي نو پدې ډول کولای شو موږ د متوازو لاتر ازلا او قطرونو لمخه د هغوې د بل قطر اندازه هم معلوم کړو پوښیږه زکه کوم کو استاد خسته كونکو وسره چې یو بل مثال مونږه حل کو تاسو ګوري دلته یو متوازي ولزلاق مې تاسو ته ترسیم کړل دا یو دغه متوازي ولزلاق ما قوتونه ترسیم کړدي زه دغه كونکو متوازي ولزلاق قوتونه په یو نقطه کې یو بل قته کې چنځ شوهه او ټکيده a b c d متوازیل ازل ده ماته د زین قطخاتونو او جدول راکړه مثلا د ارنه تربیه پوري قطخات او جدول راکړه د دقیقات او جدول لمانه غوخته ارنه تر دې پوري قطخات او جدول راکړه د دقیقات او جدول لمانه غوخته او همدارنګه د دیزل او جدول او د دیزل او جدول لمانه وخته و اسنو اول دا چې زک کچره غواړم د زلولګ داله په دا کم زره اعظم د سشنه د متواضع الازله د تعریف نه ګټ اخلم متواضع الازله د تعریف نامغه په هیغو چې متواضع الازله داسې یو څلور زولیده چې د هغه دوه مخامخ زول سره مساوی او موازی دی متواضع الازله داسې څلور زولیده چې مخامخ زول یې سره مساوی او موازی دی یعنی دا اي سي زما چې ا سي ماسا ویده د بي ديسره بي ديسره وڅ بي د دي بيډيوګدواله لرمنځ د کوم کو بيډيوګدواله سمره ده نو ا سي وګدواله نشته به تر لاسه کوم بيډيوګدواله سمره ده ځکهونکو دواشريه 15 سانتی متر ته ده, ده بهرخه وګدواله مخه تر لاسه کړ چې څو شو دواشريه 15 سانتی متر دو دو و س را سمه به هم متوازن ازلات تعریف نه غټه خپل ماغه د چې مخامخ سره دوه 2 سره موازی او مساويده نو وایم چې سي ديزوله مساويده ده اي بي زوله سره نو سي ديزوله اوګدوال لرم چې 3.5 سانتي متره مساويده ده چې سره اي بي زوله سره بي زوله اوګدوال مې هم 3.5 سانتي متره شو او دي سي زوله اوګدوال مې 2.5 سانتي متره وسره زم د قطرونو دغه ټوټه خاتون ته اس دونکو دغه اوګدواله چې 3 سانتی متره کړه د 2.3 ر نقطې پورې او د ډې نقطې نتر ار نقطې پورې 2 سانتی متره مونږه متوازو لزلا د قطرونو د خاصيات یا د قزیل مخه په هیغو چې متوازو لزلا قطرونه یو بل په مينځنۍ ټوکی کې قتا کوي نو دغه ار تکه د سی بله لپاره هم منځنۍ ټکې دا یو قطر ده او ده دی او د ای ډیل لپاره هم منځنۍ ټکې ده نو زوی مکل چې د آر نه تربي پوري یعنی آر نتر ب پوري چې دا 3 سانتی متره نو د متوازي الاضلاع د قضیله مخه د قطرونو د قضیله مخه آر بی مساوی ده د آر 3 سره نو آر بی مساوی ده د آر سي سره نو ار بي قيمتلارم سوده 3 سانتی متر ما سابيده ار سي سره په دا شکل سره ستكون کو ار سي يا دغه ټوټه خط اندازه سومره ده 3 سانتی متر ده د سشنه پیدا کول د متوازو لزلا د قطرونو لمخه راز ما دغه قطه خط ګورم ار نتر دی پورس ده كون کو د دې اندازه 2 سانتی متر ده کچیرې زوګورم ا نتر ا را پوري د متوازی ول ازلاد قطرونو د زنګړنې لمخې مساوي ده د ا نتر دي ټوټه خته پوري ا نتر ا را پوري نو ځنلارم ز د خپل لیکم ا نتر ا را پوري مساوي ده ا نتر دي پوري لارم 2 سانتی متر نو وګورې ز د قانون کو په دغه شکل سره زدا تر لاسه کول شوم ا نتر ا 2 سانتی متر او مدارنګ ار ناترسپورې 3 سانتی متره نه دلتا د غزوالې پر ځای څوی خو دلشم 2 سانتی متره او دلتا هم د دل سوالې پر ځای 3 سانتی متره خو دلشم او دلتا سوالې پر ځای مې چې داتر لاسه کړ 2.15 سانتی متره او هم دا رنگ دلتا د دل سوالې پر ځای سلورا 0.15 سانتی متره خو دلشم اوس نو متوازول ازله ټول جزئیات معلوم شول نو مونږه کاول شو د یو متوازو ول ازلا د حل پارځ د کوونکو د هغه د تعریف نه ګټه واخلو د هغه د قدرونو د قضیه نه ګټه واخلو او د هغه نه معلومات زاوی ترلا اساکل خاص دکونکو دا زمنګ د نن اورز لواس چرغه له د سلورزولي د قطرونو خواص په حق لم او لواس چې د هغې له جملې سره هم غراغلو متوازو ازلا مو مطالعه کړئ یا بحث مه پېوکړ او د هغوی لپاره مقطرونو ترسیم کړئ د دې ترسنګ د امه ثبوت کړه چې ماته استویل قطرونه چې متوازو ازلا کې ترسیمیږي یو بل په منځني نقطه کې نیموي چې ثبوت مه هم تاسو ته د مثلثونو د ورتوالي او انطباق منل لمخه ترسره کړه او همدا رنګ غراغ مزه تاسو ته عددی مثال مه هم کار کړ ترڅو چې دغه مسله تاسو ته ځهن نشینشي نو تاسو زمنګ د نن ورځې لواست اوس کچریتاس کومه پختنل لري نو لاړ بشو کورنیدند پهلو پختنشتم <applause> پختنلارم آ فرینځه هل پختنل لري ستاسو پختنست شه ده, ده قطرونو خواص په ټولو سلورز لګانو کې یو شان دي ا څه کوونکو استاسو ملګری پختنه کوي چې استاد دغه د قطرونو زنګړنه یا خاصیت چې مخکې متشرک کړ دا په ټولو سلورز لګانو کې کی تطبیق کیږي ناستا کون کو دا پټول سلورزليګان کې نخ تطبیقی ییزه کټول سلورزليګان یو شان ندي نو دوی دو دا قطرونو او ګدولې هم سره توپیر کوي نو موږ یوازې په متوازن ازلا کې په دې ډول سره قطرونه ترسیمول شو او قضیه هم په دې ډول سره وایلی شو سمه نو زدا کون کولار بشو کورانیدان د پلور استا سکورانیدان د داده چې یو سل سلور او یو مپانه په پا پا پای کې چې کومه په خصه نراغلې هغه ته به زوابه کاچری بیا هم تاس کوم پختنه سره ويا هم کوم استوز سره مخشوې قوله شي چې بلوراستولګي تراغلې لمسخه پختنه وکي دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د مخلو